د مهمو خبرونو سرټکی. امریکا د خپل متحدینو غوښتي چې د ایران د تیلو د بازار ختمولو لپاره د تیلو تولید زیات کړي. ایران وايي امریکا غواړي ایرانی ولس د خپل نظام خلاف اوچت شي. جمهور رئیس غنی ننګرهار ته ورغلی او وايي د طالبانو سره هر ډول اوربند ته تیار دی. او د روغتیا په برخه کې به نن د صحي مراقبت او حفظ الصحې په اړه راپور او علمي لارښوونې واورئ. ستړي مشئ. په نننۍ خبرونه کې به په امریکا کې د غیر قانوني مهاجرت په ارتباط د حکومت د جدي اقداماتو پر ضد مظاهرو په اړه هم واورئ. خو لومړی به د ایران په تیلو باندې د بندیزونو د بدیل په اړه او ترڅنګ د افغانستان په اړه خبرونه واورئ. لومړی به د ایران خبر راواخلو. د ایران د جمهور رئیس اول معاون اسحاق جهانگیري نن یکشنبه ویل هغه هیوادونه چې غواړي په دې هدف د تیلو تولید زیات کړي چې د ایران د تیلو بدیل وړاندې کړي لوی خیانت کوي. د دې ایرانی مقام هدف د امریکا او سعودي عربستان هغه موافقتنامه ده چې موافقې ته اشاره ده چې په منځني ختیځ کې متحدین یې د تیلو تولید زیاتولو ته تشویق کړي دي. د ایران د تیلو د صادراتو د مخنیوي په اړه به نور معلومات د خپل همکار ایوب خاورین نه واخلم چې د خبري څانګې نه راسره دی. خاورین صاحب، آیا داسې د امریکا د دې انتقاد سره مستقیما کم هیواد ورته ژمنه ورکړې ده چې دا کار به وکړي که نه؟ اشرا صاحب، ولسمشر ټرمپ پرون په ټویټ کې دا اعلان وکړ چې د سعودي پاچا ورسره منلې ده چې سعودي عربستان به د تیلو تولید 2 میلیونه بیرله زیاتوي. وروسته سپینې ماڼۍ موضوع لا روښانه کړه، لا یې سپینه کړه چې د هره ورځ 2 میلیونه بیرله تیل به زیات سي. امریکا تېره اونۍ اعلان کړی و چې د اروپایانو په شمول ټول متحدین یې باید د ایران سره هغه کاروبارونه ختم کړي چې د امریکا لخوا بندیزونه پرې لګول سوي دي. د ایران د اټومي موافقې څخه د وتلو راهیسې امریکا هڅه کوي چې پر ایران باندې اقتصادي بندیزونه بیرته فعاله کړي. د ایران د تیلو بدیل موندل یوه حساسه موضوع وه، ځکه ګڼ شمېر اروپایي هیوادونه د ایران د تیلو مشتریان دي. د متحده ایالاتو جمهور رئیس ډانلډ ټرمپ په ټویټر کې لیکلي دي چې د ټلیفون په تماس کې د سعودي عربستان پاچا ډاډ ورکړی چې د تیلو تولید به ښایي 2 میلیونه بیرله ډیر کړي. سپینې ماڼۍ وروسته په یوه اعلامیه کې وویل چې سعودي عربستان به د ورځې 2 میلیونه بیرله اضافي تیل تولیدوي. په همدې ورځ د ایران مذهبي مشر آیت الله خامنه ای د تهران په امام حسن پوهنتون کې سپاه پاسدارانو د فارغانو یوې غونډې ته په وینا کې وویل چې امریکا غواړي د ایران خلک د حکومت پر خلاف راپاسوي. نامه دشمن دا دښمن اجنډا دا ده چې د ایران د اسلامي جمهوریت د سیستم او د ګران ملت ترمنځ یوه فاصله رامنځته کړي. دا د هغوی حماقت دی. هغوی نه پوهیږي چې په خپله اسلامي جمهوریت همدا د ایران ملت دی. تېره اونۍ د متحده ایالاتو یو لوړپوړي چارواکي ویلي وو اروپایي او آسیایي هیوادونه باید د ایران څخه د تیلو واردات ودروي. هغه د منځني ختیځ له هیوادونو غوښتي وو چې د تیلو تولید زیات کړي. خو د ایران د جمهور ریاست لومړی مرستیال اسحاق جهانگیري وایي امریکا او سعودي عربستان هڅه کوي چې ایران د تیلو له نړیوال مارکیټ څخه وباسي. هر کشوری که هر هیواد هڅه وکړي چې په دغه جګړه کې د تیلو په بازار کې د ایران ځای ونیسي، نو موږ به یې لوی خیانت وګڼو او هغوی به یې یو ورځ بیه ورکړي. اسحاق جهانگیري نړیوالو ته اخطار ورکړ چې د دې پایلې به ښې نه وي. امریکایان له سعودیانو غواړي چې د تیلو تولید زیات کړي څو د تیلو له بازار څخه د ایران تیل لرې شي. خو دغه تصور غلط دی چې سعودي عربستان به دومره زر میلیونه بیرله اضافي تیل مارکیټ ته وړاندې کړي. بلخوا د اسرائیل صدر اعظم بنیامین نتنیاهو نن د کابینې په غونډه کې وویل چې د ایران خلک برحق دي چې د خپل هیواد د خرابېدونکي اقتصادي حالت پر خلاف ودرېږي. המשטר באיראן מרגיש היטב את دا ایران رژیم د اقتصادي بندیزونو بیا لګیدل احساسوي. د ایران اقتصاد د رکود په حال کې دی. ایران په سیمه او نړۍ کې له ترهګرۍ سره د میلیارډونو ډالرو مرسته کوي. د دې پر ځای
چې دغه پانګونه د ایران پر خلکو وکړي. د 2015 کال د اټومي معاملې څخه د امریکا د وتلو نه وروسته د ایران پر اقتصاد باندې دا لومړی اقتصادي ګزار دی. د ایران تیل بازار ونه لري او شاه صاحب نو څه وکیږي؟ تیره اونۍ د ایران په ګڼ شمېر ښارونو کې د تولیدي صنعتکارانو او کسبکارانو د ټولو لخوا مظاهرې وسوې چې دا د ایران د اسلامي انقلاب راهیسې بېساری کار و. د خلکو پخوا د ایراني انقلاب ملاتړ کوو. د ټرمپ لخوا په ایران باندې د بندیزونو د بیرته فعالېدو راهیسې د ایران حکومتي چارواکو ګڼ شمېر اروپایي هیوادونو، چین او هند ته سفرونه وکړل چې د هغو هیوادونو سره خپله راکړه ورکړه فعاله وساتي. خو داسې ښکاري چې پر ایران باندې فشار پر زیاتېدو دی. یوه یادونه باید وکړم چې په ملګرو ملتونو کې د امریکا استازي نیکي هیلي 2 ورځې وړاندې وویل چې د هند، ایران او افغانستان د چابهار د بندر پروژه به له دې بندیزونو استثنا وي، یعنې هغه پروژه به دوام لري چې دا د افغانستان دپاره یو. مننه خاورین صاحب. زه لیدونکو نه هیله کوم چې د پښتو ویبپاڼې باندې د دې خبر تفصیل ولولي. کورم ودان ډېر تشکر معلوماتونه. مننه. راځو یو بل خبر ته. په افغانستان کې جمهور رئیس اشرف غني ننګرهار ته ورغلی او د آبادۍ د پروګرامونو په خوا کې د امنیت او سولې په تامین هم ټینګار کړی دی. په عین وخت کې په جلال آباد ښار کې چاودنې شوي دي او په خوږیاڼو ولسوالۍ کې د ښوونځي ملازمان وژل شوي دي. د دې ټولو مهمو معلوماتو دپاره په ختیځ کې زموږ همکار ذبیح الله غازي په سکایپ به راسره یي او دا تفصیل ته اخلم. غازي صاحب ستړي مه شئ. له اول که لیدونکو ته دا د نننۍ چاودنې په باره کې معلومات ورکوي چې کوم ځای کې شوې ده، چا کړې ده، چا یې مسؤلیت اخیستی که نه، او قربانیان یې څوک دي؟ صاحب نننۍ ځانبرګې برید د جلال آباد په ښار کې د ملنګجان واټ ته څیرمه په میشتو اهلي هنودو باندې شوی دی. کله چې میشتو اهلي هنودو په 3 کرولاو موټرو کې غوښتل د ولسمشر محمد اشرف غني سره د لیدنې دپاره قصر ته لاړ شي، نو په لاره کې پله ځانمرګې بریدګر په دې باندې برید کړی دی. په دغه پیښه کې د ننګرهار د والي ویان عطاالله خوږیاڼي او د ننګرهار د عامې روغتیا د رئیس په وینا نجیب الله کراموال په وینا چې په دغه پیښه کې 19 کسان وژل شوي او تر 20 زخمیان دي. په 19 وژل شوو کې 10 میشت اهلي هنود دي، 2 مسلمانان دي او په ټپیانو کې اکثره میشت اهلي هنود دي. دا چاودنه په داسې وخت کې کېږي چې میشت اهلي هنود د لومړي قرول د لومړۍ تلاشۍ نه راتېرېږي او دغلته ځانمرګې بریدګر ورته رارسېږي. په دغه پیښه کې د ټپیانو کې هم د ځینو روغتیایي حالت نازک ښودل شوی دی. غازي صاحب، جمهور رئیس غني نن د جلال آباد ښار ته درغلی و او ډېر مهم مقاماتو سره لیدنې وکړلې او ستاسې د راپور په اساس باندې همدغه کسان چې نن پې حمله شوي دوی د هغوی هرکلي ته ورتلل. جمهور رئیس غني څه وویلې؟ څنګه درغلی و؟ مهمه مسله، ځینې مهم مسایل ویل چې اوله موضوع د طالبانو سره د سولې په تړاو وه. هغه ویل چې د کعبې ملا امام او دیني علماو وسلوالو طالبانو ته وویل چې دا جګړه ناروا ده، دا جنګ مه کوئ. ده ویل چې موږ خپله خواري وکړله او اوس د ولسي خلک ملا وتړي، د قرآنونو سره او د خپلو ماشومانو سره د طالبانو ته لاړ شي چې جګړه ناروا شوه نو تاسو یې ولې کوئ. یوه مهمه مسله ده. بله مهمه مسله د راتلونکو پارلماني ټاکنو په تړاو وه چې اندېښنې دا وي، ولسي خلکو اندېښنې شریکې کړلې چې ممکن ځینې خلک، ځینې دولتي خلک او د ټاکنو د کمیسیون خلک مداخلې وکړي لاله وړاندې. ولسمشر دې ته کلک ځواب ورکړ، وویل که دولتي هر حکومتي کس په دغه مسله کې ښکیل وګاڼه سره د دې چې د وظیفې نه به لرې کړي، دا به څارنوالۍ ته معرفي کړي او د ده سره به حساب وکړي. د بیا رغونې په مسله کې د خبرې وکړلې. د ننګرهار د والي د ملي امنیت د رئیس او امنیه قومندان په تړاو د واضح ویل چې د 3 میاشتو دپاره والي امنیه قومندان او د ملي امنیت رئیس را لېږلي که ښه کار یې وکړه پاتې به شي، که نه بیرته به لاړ شي. د بیا رغونې په مسله کې د تورخم جلال آباد، د تورخم کابل د سرکونو په تړاو یې وویل چې په دغه مسله کې به جدي اقدامات کېږي او په راتلونکو 2 کلونو کې به 6,000 ښوونځي او ودانۍ جوړېږي چې دا به په ښوونیز بهیر باندې ډېر ښه تاثیر وکړي. مننه. ولسمشر محمد اشرف غني
جلال آباد ته د خپل سفر په لومړیو ساعتونو کې د ختیځ زون لپاره د ضربستریز روغتون د جوړېدو د تاداب تیږه کېښوده. وروسته په کرزي تالار کې د ولسي خلکو او مسؤلینو یوې لویې غونډې ته خبرې وکړې. طالبان یې بیا ځلیم سولې ته راوبلل، خو له ولسي خلکو یې په دغه حصه کې مرسته وغوښته. دې دپاره زه بیا اعلان کوم او بیا ناره کوم، هر نوع اوربند ته موږ تیار یو. اوس دا جګړه د امنیتي قواو نه ده، دا د حکومت جګړه ده. ولس باید ودرېږي، قرآن شریف سره او اولادو سره طالب ته لاړ سي، وایي په څه باندې خلک واستي. ځکه دا پوښتنه په واسطو او زه درته وایم هر چیرې چې دوی حاضر دي مذاکرات وکړي، زه به ډاکټر صاحب عبدالله حسن سره ویسم، همدغه به در سره ویسم چې ورسره مذاکره وکړو. ښاغلي غني د راتلونکو پارلماني او ولسوالۍ شوراګانو ټاکنو د پروسې په برخه کې د حکومتي چارواکو او ځینو وکیلانو د ممکنه مداخلو په اړه په وضاحت وویل چې په دغه برخه کې قانون ماتونکو سره حساب کوي. که فساد په انتخاباتو کې پیل شوی په نسخې کې باید وکړو. هر چارواکي ته همدا اوس وایم د دې چې ولسوالۍ په سطح کې، ولایت په سطح کې یا هر سطح کې، صوب په سطح کې که وویلیدل چې مداخله م کړې د انتخاباتو کې، نه یوازې م لرې کوم، ترجمه که هر وکیل مداخله وکړه، وکیل محروم. هغه امنیتي ادارو ته امر وکړ چې د موټرو تورې شیشې ورماتې کوي او د زورواکو زور ته مه تسلیمیږئ. د ننګرهار د ملي امنیت پر رئیس او امنیه قومندانې مخامخ غږ وکړ چې د 3 میاشتو لپاره ټاکل شوي یې، که ښه ثابت شوی ښه او که نه بیرته به لرې شئ. هغه ویل د بیا رغونې پروژو ته په منظم ډول کار کوي او همدا شان راتلونکو 2 کلونو کې به د افغانستان په کچه 6,000 ښوونځیو ته نوې ودانۍ جوړې شي. د غونډې د ګډونوالو غوښتنې تر ډیره د امنیت او بیا رغونې په برخه ورټولې وي او ویلې شته ستونزو ته باید د حل لاره ولټول شي. بلې ارشد یو مهمه مسله چې د غرمې نه وروسته ځینې لیدنې وي د ځوانانو سره، د مدني ټولنو سره او د بیلابیلو قشرونو سره به ولسمشر محمد اشرف غني لیدنې ولري او سبا ممکن په جلال آباد کې پاتې شي. بله مهمه مسله چې د خوږیاڼو په ولسوالۍ کې د ملکیار د ښوونځي سوځېدل او د 3 ملازمانو د سرونو د پرې کېدو وه، د ننګرهار د والي ویان عطاالله خوږیاڼي دغه پیښه تایید کړې او وایي چې دا کار داعش وسلوالو کړی دی. لومړی ښوونځی سېځلی او د هغه نه وروسته 3 واړه ملازمین چې دي هغوی نه سرونه پرې کړي. ډېر تشکر چې دا مهم معلومات د خوږیاڼو اړوند ورکړل. کور ودان ډېر تشکر غازي صاحب معلوماتونه. تشکر ژوندي اوسئ، ډېره مننه. کور ودان. درنو لیدونکو، د 2013 میلادي کال د جون په میاشت کې ملکی وګړو ته اوښتې مرګ ژوبله د تیر کال یعنې د 2019 میلادي کال د جون د میاشتې په پرتلې باندې نیم په نیمه کمه شوې ده. د ملکی وګړو د خوندیتوب او عدالت غوښتنې ډله وایي چې د تیر جون په میاشت کې د ملکی مرګ ژوبلې د کمیدو یو لامل د اختر په ورځو کې د افغانستان د حکومت او د طالبانو ترمنځ اوربند و. د ساګني کال د جون په میاشت کې په 22 ولایتونو کې 1514 تنو ته ملکی مجموع کې تلفات اوښتي دي او د 2019 میلادي کال د جون په میاشت کې د افغانستان په 14 ولایتونو کې 1043 ملکیانو ته مرګ ژوبله اوښتې وه. راځو یو مهم خبر ته د ایران په اړه. ګڼ شمېر خلکو د ایران په جنوبي حوزه کې د اوبو د کمښت له امله مظاهره وکړله او نن سهار وختي یعنې د یکشنبې په سهار باندې د امنیتي ځواکونو سره په شخړه اخته شوي دي. سیمه ییزو چارواکو ویلي دي چې په دې اخوډب کې یو تن زخمي شوی هم دی. دا مظاهرې په خرمشهر کې شوي دي او د تهران نه تقریبا 650 کیلومتره لرې په جنوب لویدیځ اړخ کې پرته سیمه ده او اکثریت اوسیدونکي عرب دي چې د عراق سره سرحد لري. دوی شکایت کوي چې د اوږدې وچکالۍ وروسته اوس د اوبو په سرچینو کې مالګینې او خټینې اوبه راځي. دا مظاهرې د جمعې د ورځې نه په خرمشهر، آبادان، د ایران د تیلو غني ولایت خوزستان په ځینو سیمو کې پیل شوي دي او په عربي او فارسي شعارونه یې ورکول. او د شنبې په ورځ یعنې پرون د امریکا په مختلفو ښارونو کې د جمهور رئیس ډانلډ ټرمپ د نه زغم هغه پالیسۍ په ضد باندې مظاهرې وشوې
چې امریکا ته د غیر قانوني مهاجرت مخه نیسي او د نیول شوو مهاجرو والدینو نه ماشومان جلا کوي او په بیل ځای کې ساتل کیږي. جمهور رئیس ټرمپ د شنبې په ورځ ناوخته په ټویټر ولیکل چې کله یو شمېر خلک په غیر قانوني توګه امریکا ته ننوځي حکومت باید تر دې مخکې چې د هغوی د کلونو اوږده قانوني پروسه پیل کړي ښه دی چې هر څه زر یې بیرته ستانه کړي. او هانګ کانګ نن یکشنبې د برېټانیې نه چین ته د خپل حاکمیت سپارلو 21مه کلیزه ولمانځله. د هانګ کانګ اجرایي رئیسې کیری لی په دې مراسمو کې ویل چې هانګ کانګ د 2 سیسټمونو لرونکي هیواد دی چې مالی برخه یې مطلق د هغې په اداره کې ده. په دې لنډه وینا کې میرمن لی ویلې هانګ کانګ د نور پرمختګ په حال کې دی. هانګ کانګ تر 150 کاله زیات د برېټانیې مستعمره وه خو په 1990 میلادي کال کې د یوې داسې موافقې چې د چین د جنوبي خاوره باید د یو جلا سیستم کې د 2040 میلادي کاله پورې یعنی 50 کالو ته چین ته باید وسپارل شي. راځو د سیمې خبرونو ته. د پاکستان اردو نن یکشنبې ویل چې د هنزه درې په التار سر غره کې یې 2 برټانوي غرختونکي ژغورلي دي. اردو ویلي دي چې د سیلانیانو په خیمې باندې د واورې طوفان راغلی و. د اردو ویان په یو مطبوعاتي بیان کې ویلي دي چې 3م اتریشي غرختونکی کریستن هبر په دې پیښه کې مړ شوی دی. مخدره مواد علاوه په دې چې خطرناک دي انسان به همت کوي بناهن با همت انسان هیڅ وخت مواد مخدره نه استعمالوي. راځو د مخدره موادو ضد مبارزې ته. په ننګرهار ولایت کې د نشهیي توکو سره د مبارزې اداره په تیرو څو کلونو کې البته د کوکنارو د بدیل پروژې هغو سیمو کې پلي شوي دي چې هلته کوکنار نه کرل کیږي او یا په کمه اندازه وي. ګڼ شمېر خلک په دې باور دي چې د نشهیي توکو کښت او قاچاق په افغانستان کې د ناامنیو لوی لاملونه دي. ننګرهار کې د نشهیي توکو سره د مبارزې ادارې رئیس وایي تیرو اوږدو کلونو کې د ولایت په کچه د بیا رغونې یا کروندګرو سره د کومک پروژې ډېرې په هغو سیمو کې پلي شوي چې هلته کوکنار یا نه کرل کیږي او یا هم په کمه اندازه کې شته دی. چې ننګرهار کې داسې متواتر پروژې نه دي ترسره شوي چې مثلا په ټولو ولسوالۍ کې په عادلانه شکل باندې کله مواد مخدر غټه برنامه راشي یا په کامه کې شوې ده یا په ویسودو کې شوې ده هغه ساحې چې دلته کوکنار نشته دلته امنیت دی. هغه ساحې چې کوکنار پکې کرل کېږي هلته مرستې نه وي شوې. دغه اوس یو اداره دا یو دغه چې راغی یو برنامه دا چې هغه سیمې چې مثلا هلته کوکنار کرل کېږي تقریبا په 15 ولسوالیو کې تطبیق کېږي که نه یعنې دا هغه اولین ځل دی. هغه وایي ډېرې کوکنار له بدې ورځې کوي ځکه پروژې ورته نه پلي کېږي او غنم او جواري د ژوند اړتیاوې نشي پوره کولی. که زمونږ 50% خلک په دې خاطر کوکنار کوي چې هغه د نړیوالې مافیا یا د سیمې د مافیا سره لاس لري. 50% خلک یې د ولږې نه کوي. هلته خلک دومره ځمکې نه لري چې مثلا هغه په بل شی وکړي. نو که یو ښه بدیل ورته د همکاري ادارې برابر کړي مشکل حل کړي. د لرې پرتو سیمو کروندګر وایي حکومت ورسره هیڅ مرسته نه ده کړې ځکه نو خلک له بدې ورځې د کوکنارو بنګو او نورو نشهیي توکو کار ته مخه کوي. حکومت را سره کومه وعده چې کولې هغه خو یوه وعده موږ ته سره کړې نه ده. موږ سره کوکنارو ځمکې کمې دي اوس زه خپله ځمکه نه لرم او یو پټی یا 2 پټی د بل چا وکرم هغې کې د موږ یو پوری مزدوری پیدا کیږي. تیر فصل د ننګرهار 15 ولسوالو کې د کوکنارو کار شوی. چارواکي وایي هیله لري چې د تیرو کلونو په پرتله پکې د پام وړ کموالی راغلی دی. افغانستان په اړه یو بل خبر هم لرو. د افغانستان د عامه روغتیا وزارت خبر ورکړی دی چې د هلمند په نادعلي ولسوالۍ کې یو 3 کلن ماشوم د پولیو یا د ماشومانو د ګوزن په ناروغۍ اخته شوی دی. په هلمند کې د محلي صحي مسؤلینو په وینا باندې د ګوزن وهلي ماشوم دواړه پښې فلج شوي دي. د روان عیسوي کال د پیل راهیسې په افغانستان کې د پولیو یا د ماشومانو د ګوزن 9 مثبتې پیښې ثبت شوي دي چې 15 په قندهار، 2 په کونړ، 1 په ننګرهار او وروستۍ پیښه هم په هلمند ولایت کې رامنځته شوې ده. د عامه روغتیا وزارت دا هم ویلي دي چې سبا یعنې د دوشنبې په ورځ به په افغانستان کې د پولیو ویروس تر ګواښ لاندې سیمو کې د واکسین فرعي کمپین پیل شي او 6 میلیونه ماشومانو ته به د پولیو څاڅکي تطبیق کړي. خو په جنوبي زون کې وسلوالو طالبانو تر خپل کنټرول لاندې سیمو کې د کور په کور په ځای د جومات په جومات د واکسین کولو لارښوونه کړې ده.
راځو د لاس مینځل یو د هغو اسانه فعالیتونه نه دي چې د ناروغۍ مخه پرې نیول کیږي، خو د مهاجرینو په کمپونو او موقتي سرپناه ځایونو کې د صابون، پاکو اوبو او صحي خدماتو برابرول په طبي منابعو باندې اصلا فشار زیاتول ګڼل شوي دي. د آکسفام نړیوالې خیریه مؤسسې مسؤلین وایي دوی د دا ډول ستونزو دپاره یوه اسانه لار موندلې ده. د تانزانیا د ندوتا په کام کې د آکسفام خیریه مؤسسې د ناروغیو د مخنیوي په موخه د لاس مینځلو یو نمونه‌یي پروګرام بشپړ کړی ده. د آکسفام د عامې روغتیا د څانګې یو سلاکار وایي چې کوم کسان چې لاسونه نه مینځي د نس ناستې په شمول پر ګڼو ناروغیو اخته کیدای شي. دا ثابته او مستنده شوې چې که په دغه حالت کې د نس ناستې مخنیوی ونه شي نو د 30-40% مړینې لامل کیدای شي. موږ پوهیږو چې د لاسونو وینځل تر 50% پورې د نس ناستې د مربوطه ناروغیو خطر کمولی شي. د آکسفام ادارې په حواله په کمپونو کې داسې یو وسیله نه و چې ټولو ته د منلو وړ وای او پر هغې خلکو خپل لاسونه مینځلي وای. د لاسونو د مینځلو نوې وسیله په اسانۍ کارېدلی شي او د استعمال لارښوونې ساده دي. دا سیستم یو لویه ذخیره لري چې د 30 لیتر اوبو ظرفیت لري. په هر ځل مینځلو کې 100 ملي لیتر اوبو مصرفيږي چې ډیره مناسبه ده. په تانزانیا کې د لاس مینځلو د پروژې له بریالي تطبیق وروسته آکسفام په پام کې لري چې یوګاندا کې ورته یو کار وکړي او تر هغه وروسته په لویه پیمانه د لاس مینځلو ماشینونه جوړ کړي. د هر ماشین قیمت به 40 امریکایي ډالر وي. د ملګرو ملتونو د احصایو له مخې هر ورځ 800 ماشومان د نس ناستې د ناروغۍ له وجې مري چې د حفظ الصحې د نه مراعات کولو او د ناپاکو اوبو د څښلو له امله رامنځته کیږي. احمد شکیب دوست، د امریکا غږ، آشنا ټلویزیون، واشنگټن. او د صحي مراقبت اړوند عفونت له امله هر کال په سلګونه میلیونه ناروغان اغېزمن کیږي. د روغتیا نړیوال سازمان وایي په نړۍ کې د یو ناروغ د مسؤلیت لپاره لومړنی اقدام د ناروغ پاک او خوندي صحي مراقبت کول دي. د صحي مراقبت په اړه به د وقایوي طب د ډاکټر سید علم شینواري صاحب نظر واخلو چې سټوډیو کې تشریف راوړی دی. موږ سره دی ډاکټر صاحب، ستړي مه شئ. مننه. که لیدونکو ته خلاصه شي چې حفظ الصحه یا خصوصا فردي حفظ الصحه څه معنا؟ مننه آشنا صاحب. حفظ الصحه په عمومي توګه باندې مطلب پاکوالی دی او به په فردي کچه باندې هر هغه فعالیت یا کوم کار چې یو شخص کوي او هغه د شخص په نظر باندې د پاکۍ باعث ګرځي، هغه هم داسې پاکي چې د هغې صحت یا روغتیا کې خواله یا بهتروالی رامنځته کوي، نو دې ته به موږ حفظ الصحه یا فردي حفظ الصحه یا هغه کوم انګریزي اصطلاح چې موږ ورته استعمالوو هایجین ویل کیږي. دا کېدای شي ډېر ساده شیان وي، لکه مخکې راپور کې چې ولید د لاسو پرېول وي یا مثلا د مخ پرېول وي یا د وجود پرېول وي، نو دا عادي شیان چې هم دي دغه ټول د حفظ الصحه فردي کې شمیرل کیږي او د انسان په روغتیا کې ډېر اغېز لري. تاسو عادي یاد کړل سره د دې چې د نړۍ معتبر صحي سازمانونه ډېر تاکید پدې کوي چې لاس پرېمنځل ډېر مهم دي. ولې د انسان صحت ته لاس پرېمنځل ډېر مهم دي؟ یقینا چون دغه خلکو ته عادي ښکاره کیږي او هغه پروسه هم ډېره ساده ده، ولې زموږ د نظره د طبابت د نظره د روغتیا د نظره ډېر مهم شی دی. مهم په دې خاطر باندې چې ډېرې داسې ناروغۍ دي چې هغه انسان ته د همدغه د ناپاکو لاسونو له وجې انتقالېدی شي. لاس دی چې اوس مثلا ډېر وسایلو کې ترېنه کار اخیستل کېږي، خصوصا په خوړو کې د خوړو په تیاروانه کې د مسایلو کې ناروغۍ نزخت ډېر دي. لکه څنګه په راپور کې مې څه ناڅه معلومات ورکول شو، که په د ټولنې په کچه باندې درته ویلی شم که د لاسونو پرېولو هغه فرهنګ موجود وي، نو هلته هغه کمې مړینې چې نس ناستې له وجې رامنځته کېږي 50% په هغې کې تنقیص راځي. همداسې 50% خپله په اسهالاتو کې نس ناستو وقایعو کې کموالی راځي، په تنفسي امراضو کې. یعنې که لاسونه په صحیح توګه باندې او په هغه وخت باندې پرېول شي، که په یو فامیل کې وي یو ټولنه یا ټولنه کې وي، د ډول ډول ناروغیو تنفسي، هضمي، جلدي، دغه ټولو مخنیوی کولی شي. ډېر به ښه شي که لږ نور هم ورته لارښوونه وکړئ داسې چې مثلا څه وخت کې باید لاس وینځل شي او په کومه طریقه وینځل شي. بله، دا خو اگرچې نظر عقاید او نظر محلي فرهنګونو ته فرق کوي، ولې د طبابت د نظره لاسونه باید همیشه
د ډوډۍ د تیارولو نه مخکې د ډوډۍ تیارولو په وخت کې او د هغې نه وروسته همداسې د ډوډۍ د خوراک نه مخکې او وروسته مثلا د تشناب د استعمال نه وروسته یا ځینې خلک په کلو ولسونو کې اوسېږي څارویو سره یې سروکار وي خصوصا ښځینه اکثریت د غواګانې لوش یا مثلا هغې نه مخکې باید لاسونه خپل پرېوي وروسته یا ماشومانو سره یې سروکار وي یا داسې خلک وي چې د مریضانو مراقبت کوي مریض ته ډوډۍ وړي راوړي هغه هم باید مخکې د دې نه چې ډوډۍ ور وړي او وروسته د هغې نه چې ډوډۍ مثلا ترې راوړي یا کاسې راوړي هم باید لاسونه پرېوي او نور معمولا هر هغه ناپاک شیانو سره او اکثریت خلک بازار ته چې اوس مثلا ځي بازار کې وګورئ اکثریت خلک د ریزشونو په وخت کې چا څوک چې ریزش وي که په لاس باندې میکروب یا غلاس کې په هر شي باندې ووالو او هغلته میکروب یا وایروس پرېږدي نو که کوم شخص سالم هم نو ډېر امکانات شته چې د بهر نه خلک فامیل ته دغه راوړي او ته اصلي په کومه طریقې په حصه کې ویلی شم چې په پاکو یا روانو اوبو او صابون نه باید استفاده وشي او د انځلو په وخت کې ډېر کوشش وکړي چې حد اقل 100 ثانیو دپاره خپل لاسونه ومږي کله چې صابون ورباندې او هغه خلک به څه وکړي که چېرته پاکې اوبه هم نه لري او صابون هم نه لري بیا دا ډېره غټه ستونزه ده ځکه د نړیوال کوم پروګرامونه چې دي اوس مثلا تاسې ولې د پرې پروګرام کې چې دغه کمپونو دوی دپاره برابر کړي یوه طریقه خو دا ده چې هر هغه مایع چې په هغې کې تقریبا حد اقل 80% الکول موجود وي هغه مؤثره تمامیږي یعنې دومره کار کولی شي لکه دغه صابونونه یې کوي میکروبونه له منځه وړی شي ګرچې په کلو ولسونو کې به دا نه پیدا کېږي دلته موږ تاسې ورته هینډ سینیټایزر وایو هلته خو نشته دی خو په ښارونو کې نور داسې مایعات شته دی چې هغه ممکن ګټه ورسوي او نور مثلا که صابون یا اوبه نه وي په دې دواړو کې یو هم موجود وي مثلا کولی شي تاسو د لاس انځل ډېر یاد کړ زما اوس پام شو چې که نوکان مثلا اوږدوي دا څنګه پاک وساتل شي دې ته څه رهنمایي شته بله نوکانو په حصه کې خو داسې خلک شته دی ما زر خپل وکتل چې ډېر د نوکانو لاندې یو بهترین بستر موجود دی د انتانات تجمع دپاره خصوصا د کلمو د چینجیو دپاره د هغې هګۍ چې د اکثریت هملته تجمع کوي او هغه په سترګو نه لیدل کېږي نو هغه خلک چې اوس مثلا خپل نوکانو مراقبت نه کوي هغه کولی شي چې ډېرې ناروغۍ انتقال کړي خپل وجود ته خصوصا هضمي جهاز ته نو په همدې خاطر باندې کوشش باید خلک وکړي چې خپل نوکان په خپل وخت سره ونیسي او هغه وسایل چې مثلا استفاده ترې نه کوي مهمه خبره دا ده چې هغه باید تعقیم شي ځکه یو کور کې اوس مثلا یو وسیلې نه خلک کار اخلي که یو کس په نوک لاندې میکروب موجود وي او د ناخونګیر نه کار واخلي او هغه تعقیم نه کړي یا پاک نه کړي پس له استفادې نه که د فامیل غړی هم ترې نه کار واخلي نو ډېر امکانات شته ده چې د دې هغه انتانې میکروب هغه بل شخص ته انتقال شي همداسې په جریان حالت کې وي په فامیل کې په دې هیله چې لیدونکي مکمل ستاسو د لارښوونې اورېدلي او دې نه وروسته د اقل جوش اوبو نه استفاده وکړي که امکانات یې ورته موجود کور ودان ډاکټر صاحب شینواري ډېر تشکر چې راغلي وئ مننه نه هم مننه او د آشنا رادیو د خبرونو او په ځانګړې توګه د فوټبال د روانو نړیوالو سیالیو تازه معلومات به د خپل همکار عابد صاحب نه واورو چې سټوډیو کې راسره دی عابد صاحب پروګرام ته ستړي مه شئ که اول لیدونکو ته د فوټبال د نړیوال جام سیالۍ دغه ډېرې جالبې مسلې چې شوي دي دا کوم تشریح کې خوشحاله به شو بالکل آشنا صاحب لکه څنګه تاسو هم ویلې چې د فوټبال د نړیوال جام سیالۍ ډېرې جالبې مرحلې کې داخل شوي دي په خپله د قهرمان ټیم آلمان هغه وتل چې د 14 ټیمونو پړاو نه پاتې شوی دی دا مهمه خبره وه بیا ورسره دوه تکړه ټیمونه چې د میسي ارجنټاین او د رونالډو پرتګال ټیم پرون هم دغه زغل نه ووته فرانسې ارجنټاین ته د 3 په مقابل کې په 4 ګولو ماتې ورکړه او بیا یوروګوی د پرتګال ټیم ته په یو مقابل کې په 2 ګولو ماتې ورکړې ده دغه دوه ټیمونه یعنی فرانسه به د یوروګوی سره په کوارټر فاینل کې مخامخ کیږي نن جالبه لوبه د کوربه ټیم روسیې او د هسپانیې ترمنځ او بیا دویمه سیالي وروسته د کروشیا او د ډنمارک د ټیمونو ده سبا به سویډن د سویس سره مخامخ کیږي کولمبیا به د سینیګال سره لوبه لري آشنا صاحب د نړیوال جام فاینل به د جولای په 15 نیټه کیږي صحیح دا ښه شو چې دا به موږ تعقیب کوو یو بله پوښتنه مې وه چې د کرکټ باره کې تازه زموږ خبر شو جالبه خبر دا ده چې زموږ 3 لوبغاړي انګلستان ته تللي دي چې هلته به د انګلستان په کورنۍ لیګ کې لوبېږي او زموږ بل لوبغاړی نجیب زدران دلته ټورنټو ته راغلی دی او هغه به پر ټورنټو کې د کاناډا په T20 کې لوبېږي په داسې حال کې چې نور لوبغاړي په کورنۍ کرکټ کې لوبېږي 4 لوبغاړي په نړیوالو لیګونو کې لوبېږي نجیب زدران نو واشنگټن ته لږ نږدې راغلی به د خیره مننه عابد صاحب معلوماتونه د کور د ودان ډېر تشکر درنو لیدونکو موږ هم د آشنا ټلویزیون خپرونه په همدې سره پای ته رسوو خو په انټرنیټي پاڼو کې د امریکا غږ مختلفې خپرونې تاسو کولی شئ وګورئ ولولئ تر بیا په خدای سپارو